داسي شخصيت ته خوشحال خان بابا د په ذریعہ زمو پیژن غلي کی ازي چې دنیا ته وخی چې تا خوشحال. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستانو عزیزانو څنګه تاسو امید لرم چې تاسو به خوې روغ به جوړ به. ګرانو ملګرو اوس پراشو دې کیسه تا چې خوشحال خان خټک لسنګ مشهری تر لاسه شو. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د یوسفزیو او د خټکو په خپل منځ کې دښمنی وه. په 1425 کې بکو خان په بلاکو خټکو برید وکړو او د جګړې په ترڅ کې ډېر بلاک خټک اوژل شول. له دې جګړې درې میاشتې نوې تیرې شوې چې شهباز خان د بلاکو خټکو غچ اخیستلو لپاره خپلې لښکرې راټولې کړې او د نن سبا سوابه د بکو خان په کلي مانیری باندې یې برید وکړو. جګړه وشوه. په دې جګړې کې خټکو بری ترلاسه کړو او ډېر یوسفزي پکې وژل شول. له دې پیښې 1400 کاله وړاندې مغل امپراتور شاهجهان په واکمنۍ کې په کال 1420 کې د بکو خان په مشرۍ کې د یوسفزیو او د اکاخیل قبیلې ځواکونو په خټکو برید وکړو. دا جګړه د بلډ نلا جګړې په نوم یادیږي ځکه چې دغه جګړه د نن سبا سوابه بلډ نومي کلي کې د روژې په میاشت کې ترسره شوې وه. د دې کیسې خو تاسو ته پته ده چې کله د اکاخیلو قبیلې مغولو له د مالیې ورکولو څخه انکار او بغاوت وکړو نو خوشحال خان خټک له دې بغاوت له املا په اکاخیل قبیلې برید وکړو او هغو له په یوې جګړې کې یوه غټه ماته ورکړه. نو د بدل اغیستو لپاره اکاخیل او یوسفزی په خپله کې د خټکو پر ضد یو شول. د خوشحال خان خټک پلار شهباز خان ته چې د دې اتحاد خبر راغی نو شهباز خان هم له دوی په وړاندې راپاسېد او دواړو خلاف یو لښکر راټول کړو چې پکې د خوشحال خان خټک سره سره د هغه ورور جمیل بیگ او وراره سکی بیگ هم د شهباز خان تر څنګ وو. د شهباز خان لښکر روان شو او له بل اړخ د اکاخیل قبیلې او د یوسفزی قبیلې لښکر هم را روان شولو. د خټکو لښکر د یوسفزیو او د اکاخیل لښکر د جګړې ډګر ته لږ وخت کې راورسېدل. دواړو لښکرو ترمنځ جګړه ونښتا او دواړو لښکرو په یو بل ښه بریدونه وکړل. د خوشحال خان خټک اسپه چې د سیلۍ په نوم یادېده او په خوشحال خان خټک ډېره ګرانه وه هغه په دې جګړې کې ټپي شوله. سیلۍ په خپې کې په یوه تیر ولګېده او لکاره ووته. جګړه چې ډېره زیاته ګرمه شوله نو په دې حال کې یو تیر راغې او شهباز خان د غوږ لاندې په مرۍ کې پې ولګېدو او سخت ټپي شولو. پرته له دې چې د وینو دارې تېرې روانې شوې خو شهباز خان ماته نه منله. خوشحال خان چې د خپل پلار دا حالت ولیدو نو د شهباز خان خواله راغې او ورته وویل چې جګړه به بند کړو. پلاره خپل اسپه هم ورته وښودله. په زړه کې ویل چې کیدای شي چې د دې حالت په لیدلو د جګړې بندولو امر وکړي پلار مې. خو شهباز خان یې خبره ونه منله او خوشحال خان ته اشاره وکړه چې په بل اسپور شه او مخکې لاړ شه. خوشحال خان ته بل اس نه شو ملو او په سیلۍ بیا سپور شو او مخکې روان شولو. همدې وخت کې سیلۍ په ځمکه راپرېوتله او پښې د زخم له املا بیخي بیکاره شوله. خوشحال خان خټک سیلۍ پر ځای پرېښوده او په پښو روان شولو. شاته یې چې وکتل نو ورور جمیل بیگ یې په نظر شولو. جمیل بیگ هم په لاس د یوه تیر په لګېدلو له املا سخت ټپي شوی و. خوشحال خان خټک جمیل بیگ ته ورمنډه کړه. همدې حال کې ناڅاپه یو تیر راغې او د خوشحال خان خټک په خپې کې ولګېدو او د تیر څنډه یې د خپې په هډوکې کې ونښته. له دغې تیر له املا خوشحال خان خټک لتلو ووتو او په ځمکه کېناستو. د دې تر څنګ د خټکو ډېر سر پریکړې هم ټپي شوي وو په دې وخت کې. شهباز خان چې دغه حال ولیدو نو ماته یې ومنله او خپل فوجیانو ته یې د جګړې د بندولو امر وکړو. د جګړې په پای کې د شهباز خان حالت ډېر زیات خراب شو او د آس د سواری طاقت یې هم نه لرلو. له دې املا له نیزو یې ورته یو کټوکۍ شانتې ساز کړو او بیا په هغې کټوکۍ کې یې سملولو او د جګړې له ډګره یې کور ته یوړو. په دې کټوکۍ کې د خټکو قبیلې یو سرتېرې هم داسې نه و پاتې شوې چې له دې جګړې نه بیرته څه نه څه زیان او زخم څخه کور ته راستون شوی نه وي. شهباز خان همدې زخمونو له املا 55 کاله عمر کې په کال 1420 کې له دې فانی نړۍ خپل سترګې پټې کړلې. د مغولو لخوا ډېره زړورتیا له املا شهباز خان ته د تلوارباز لقب هم ورکړی شوی و. خوشحال خان خټک د شهباز خان ذکر داسې کوي: زه خوشحال د شهباز خان یم چې تورزن یم کان پکان.
زه خوشحال د شهباز خان يم چې تورزن يم کان پکان شهباز خان د يخيا خان او چې بلنو حس زوان يخيا خان د اقوړي او چې پتور او سلطان ګرانو ملګرو د پلار شهباز خان لمړینه ورستا د قبیلې د دود لمخه خوشحال خان خټک د خپلې قبیلې مشر وټکل شو هغه مخال خوشحال خان خټک 28 کلن وو او د یو رسمي شاهي فرمان للارې خوشحال خان خټک د شاه جهان لخوا مشر اومنه شو د خوشحال خان خټک د پخې زخم پر غېدو کې سلويخت ورځې ولګېدلې پورا روغېدو وروسته خوشحال خان خټک د خپل پیر او مرشد کستیرګل المعروف کاکا صاحب څخه د شرف اخیستلو لپاره د هغه کلی ته لاړو او د هغه په خدمت کې حاضر شولو د کاکا صاحب سره د لیدو وروسته بیرته راستنېدو سره خوشحال خان خټک د خپلې قبیلې لخکر بیا چمتو کړو او د یوسفزئی قبیلې نه د خپل پلار د غچ اخیستلو په نیت د یوسفزئیو پر ضد بریدونه پیل کړل که څه هم خوشحال خان خټک ته خپل تره بهادر خان ډېر وویل چې د بدل اخیستو کې بیړه مه کوه خو خوشحال خان خټک د هغه دغه خبره ونه منله او د یوسفزئیو له قبیلې سره یې جګړې پیل کړې د مغولو په مرسته د خوشحال خان خټک د ډیرو سختو بریدونو له امله یوسفزئی قبیلې نږدې کلی پرېښودل او مردان سوات وغیره سیمو په لور لاړل ګرانو ملګرو دا هغه وخت و چې بدقسمتۍ سره د پښتنو قبیلې په خپله کې په اتفاق نه وې او یو بل سره به دغه جنګونه او جګړې کولې دا ستونزه په پښتنو کې اوس هم شته چې په خپله کې اتفاق نه راځي او د یو بل خپې وهي ملګرو خواوشا یو کال پس 1422 کې د کانګړې واکمن جگت سنگ د مغولو لخوا بغاوت وکړو کانګړه د نن سبا هندوستان یو ولایت هماچل پردیش یو ښار دی په 1420 کې دغه ښار مغولو د جگت سنگ په مرسته نیولې وو او بیا یې جگت سنگ د دغې ښار گورنر جوړ کړی و خو په 1420 کې مغل امپراتور شاه جهان ته معلومه شوله چې جگت سنگ که څه هم په ښکاره د مغولو واکمني مني خو په پټه د مغولو پر وړاندې ځان پیاوړی کوي له دې املا شاه جهان مغل جنرال بهادر خان ته او شهزاده مراد بخش ته امر وکړو چې د جگت سنگ څه بندوبست وکړي بهادر خان له 6000 ځواکونو سره شهزاده مراد بخش ته ورغې مراد بخش خوشحال خان خټک ته هم ځواب ولېږلو چې د جګړې تیاری وکړه خوشحال خان خټک د خپل 2000 لخکر سره په دې جګړې کې برخه اخیستو لپاره د بهادر خان لخکر سره ملو شولو خوشحال خان خټک له دې جګړې په اړه وایي چې کله چې دغه جګړه پای ته رسیده نو زموږ ډېر ځوانان د جګړې د ډګر نه تښتېدلي وو ما سره 50 ځوانان په لخکر کې پاتې شوي وو خو د هندوانو لخکرې ټولې پشا شولې او ماته یې ومنله هم په دې جګړې کې خوشحال خان خټک ښه وځلېده او د شاه جهان پاچا پر وړاندې ښه باور ترلاسه کړو لماتې وروسته جگت سنگ د شاه جهان په دربار کې حاضر شولو او شاه جهان نه بخشش او معافي وغوښته شاه جهان ورله معافي ورکړه او په کانګړې یې د هغه مشري بیا بحال کړه